السلام علیکم په خیر اغلی هر کله راشه خپل ټولو مینوالو خپل ټولو دوستانو ته سره کوم عزت الله مې ډېر ډېر هر کله ما ته وی شف احمد شیر او دې ټایم کې تاسو ګورې پروګرام د کشمیر پخلی او د کشمیر کوکینګ اویل زمونږ مرستيال دی د غوې مینا دادا چې وټامین اے او د ډی نه چې نو دا بالکل بھرپور دی او دا چې دینو د تاسو صحت لپاره چې دینو هغه بهترین دي تاسو کولای شئ چې تاسو په دې کې مختلف قسم پخلی چې دینو هغه کولای شئ کنولا اویل دی دغه سره سره د دې کم پریمیم ګولډ کوالټي اویل دی دا او دا چې دینو دا بهترین او ډیر زیات ښه چې دینو هغه د تاسو صحت لپاره او د هر څه لپاره دی او ډیفینیټلی تاسو ته دا ډیره फायदा چې دینو هغه در کولای شئ که تاسو دا استعمالوي او د دې نه چې دینو پخلی چې دینو هغه کوي نو حالا ها د هي سره سره زمونږ مرستيال چې دینو نو المویس فوډ زمونږ مرستيال دي او دوی چې کومه ګوړه جوړي هغه ډېر زیات تخده د حفظان صحت اصولونو عین مطابق تا او په پاکستان کې دا ړومبني ځل دومره ښه طریقې سره پیک شوي ګوړه چې دی نو هغه راغلی ده او ډېره زیاته چې دی نو هغه ښه ده مختلف قسم سنیک کې تاسو استعمالولی شئ شربتو کې استعمالولی شئ د لویو دپاره د وړو دپاره د ټولو دپاره دا بهترین ده سونف چې دی نو هغه په هغې خوند هم په دې کې راځي او دا چې دی نو لکه ډېره زیاته ښه چې دی نو هغه ده تاسو ته انرژي درکوي د ستاسو صحت چې دی نو هغه ښه کوي او د ستاسو خوراکونو ته ښه خوند چې دی نو هغه ورکولی شي اوس با سهولت پیک کې چې دی نو هغه تاسو ته ملاویږي په بازار کې او تاسو دا اغستلی شي او په هر څه کې استعمالولی شي هر قسم د ستاسو چې څه قسم ډش دی نو هغه جوړول غواړئ په هغې کې به تاسو ته دا ښه چې دی نو هغه بلګي بل طرف ته زمونږ مرستيال چې دی نو هغه میچلز فوډ دی او د میچلز فوډ وینا دا ده چې 1933 نه دوی خپل سرویسز چې دی نو هغه ورکوي چې په هغې کې مختلف قسم ساسز چې په هغې کې چلی ګارلک ساس دی د هغې سره ټومیټو کیچپ دی د املی ساس دی د هغې سره سره چې دی ټومیټو پیسټ دی او میونیز دی د ګارلک ساس ګارلک پیسټ دی جنجر پیسټ دی سرکه ده او د هغې سره سره چې دی نو مختلف قسم شربتونه دي او د دوی پیسټ چې دی نو هغه لکه ډېر مزیدار دی وایي چې ډېر زیات ریفائنډ او د خو ټماټر استعمال چې دی نو دا دوی کوي او دا د ستاسو خوراکونو ته ډېر ښه خوند چې دی نو هغه ورکوي نن به مونږ جوړو سو نن به چې دی نو مونږ یو مزیدار هغه کړهایي چې دی نو هغه جوړو هغې دپاره مڅه کوو چې ټولو نه مخکې خو مونږ واغستو جي یو کړهایي چې په هغې کې به مونږ اوس د ټولو نه ړومبني د ټولو نه ړومبنی کار چې که مونږ کوو هغه به څه کوو جي چې مونږ به په دې کې تیل چې دی نو هغه کوو او یو ډېر مزیدار او ښه غونې کړهایي جوړو او هغه کړهایي به د څه شي د چکن چې دی نو هغه جوړیږي لږ غونې تیل به نور هم واچو چې لږ غونې کړکدار غونې چې دی نو هغه صحیح ده او بیا به څه کوو جي چې مونږ به دې دپاره لږه شان دی که فرض که تاسو په دې کې دا فریش والا اوږه به واچو او لږه شان دی چې دی نو مونږ به په دې کې نور چې کومه اوږه ده لکه د دغه والا د میچلز فوډ نو هغه به پکې کې اچو خو دا ما یو پلې سر په دې کې دې دپاره دا واچولو چې دې سره د دې هغه خوشبوئی تازه والا هم ډېره ښه راځي او بیا د دې چې کوم هغه مونږ دا لکه فرای کو او ښه طریقې سره د دې نه خوشبوئی راځي بیا نو هغه هم خلګي او بیا د هغې سره سره هغه ډبل ټویسټ چې دی نو هغه دا ورکو چې مونږ پکې د میچلز فوډ چې کوم زمونږ سره پیسټ دی هغه واچو هغه خلکو ته چې کوم بگنر دي او هغوی چې دی نو هغوی وایي چې بس یا په مختلف آفیسز کې کار کوي او هغوی وایي چې مونږ ته دې ریډي سوزونه چې دی نو هغه میلاو شي نو هغوی میچلز چې دی نو دوی دپاره ښه اسانتیا کړې ده او د میچلز چې کوم هغه پیسټ دی لکه ګارلک پیسټ شو هغه تاسو ته ملاویږي د هغې سره سره جنجر پیسټ دی هغه تاسو ته ملاویږي د ادرکو او بیا ساسز کې تاسو وګورئ چې دومره ښه ښه ساسز د دوی دي هغه د ستاسو هر قسم اسانتیا تاسو ته راولي کړهایي پاکستان کې تقریبا هر دویم کس چې نو هغه خوښوي هغوی ته چې دی نو هغه خوم لګي که تاسو په دې کې پیسټ اچوئ د ټماټرو هم ښه خبره ده او که نه که تاسو داسې کوئ چې تاسو وایي چې مونږ په دې کې سو کو چې مونږ په دې کې سابټ ټماټر چې دی نو هغه واچو دی غي نه بیا یو خغو نه غریوی جوړ کو هغه سیم خدا نو په دې کې به مونږ دام استعمالو بیا د هي سره سره په دې کې سور مرچ کې لګ شان دي زیرا دنیا پاوډر کورکمن هغه بم پکې اچو شنه دنیا ادرک او د هغې سره سره شین مرچکې هغه هم د دې اهم ترین لوازمات کې چې دی نو دا سوزونه دي او دا ښه چې دی نو هغه هم لګي لږ غوندې دې ته چې دی نو مونږ دا وګورئ چې دا بس رشی دا اوګه لګونه دا بس هغه خوشبوئی لګرا پرې خو دا نو دې نه پس په مونږ په دې کې څه کوچې زموږ سره کم چکن چې دی هغه دې هغه په دې کې شامل کو او چکن په دې کې ښه طریقې سره مونږ فرای کو او فرای کولو نه پس په دا مونږ بیا په دې کې کم زموږ سره نور سوزونه دي هغه شاملو خو مخکې به مونږ چکن په دې کې ښه طریقې سره فرای کو د چکن یو مخصوص قسم
خوشبوی ورته وای بوی ورته وای سوم تاسو فیل کوی چې هغه لګونه خپ مونږه باندې نه لګي نو بیا دغه لپاره مونږ څه کوجی چې مونږه وایو چې لګونه مونږه پدې کې دا فرای کو نو د دې هغه سي هغه سمیل چې دی نو هغه نه راځي او بیا مونږه لکه ښه محسوسو نو داسې هم کیدلی شي لکه چې تاسو دا ښه فرای کې ښه طریقې سره په آیل کې او هغې نه پس چې دی نو بیا تاسو پدې کې نور ټماټر واچوي یا ماسته پکې اچوي هغه ستاسو خپله خوښه ده نو هغه هم لکه بیا کولی شي هغه ستاسو خپله مرضي ده دا به ښه طریقې سره په دې کې فرای کوو او فرای کولو نه پس به چې دی نو دا مونږ بیا په دې کې نور مصالحې او سوزونه چې دی نو هغه اچو پر روژماتي ټایم کې اسم زمونږ لکه دا کوشش وي چې مونږ لکه ښه نه ښه سیز چې دی نو هغه دې وخورو هغې خوند چې دی نو هغه دې ښي هغه د خپلو خپلوانو دپاره چې دی نو هغه دې هم وکړو هغوی دې هم خوښ شي او بیا د هغوی د صحت دپاره هم چې دی نو دا بهترین وي دا زمونږ کوشش وي دا د هر یو کس کورنۍ چې کوم کار کوي په کور کې که هغه مور ده که هغه خور ده که هغه رور څوک هم دی نو هغه ښه نه ښه پخولو چې دی نو هغه کوشش کوي یقیناً تاسو به هم چې دی نو چې څه پخوئ نو هغه به لکه کوشش پکوئ چې هغه دې لګوندي ښه چې دی نو هغه وي دا وګورئ دي دا تیار او د دې نه پس به مونږ څه کوو د دې نه پس به مونږ دا کوو چې دا به په دې کې دواړو طرف ته داسې فرای کړو او چې ښه رنگ دا را پرېږدي لګوندي د هغې نه پس به مونږ په دې کې بیا ټماټر چې دی نو هغه شاملو پیسټ هم تاسو استعمالول چې څنګه ما تاسو ته ووې او په دې دوران کې لګوندې زادرک هم په دې کې واچوم ٹھیک ده دې سره به دا نور هم د دې خوشبویي او د دې خوند چې دی نو هغه به ښه شي او هغه به نور به هم ښه لګي با نسبت لکه نور عام ورځو کې څنګه مونږ کړایې جوړو د هغې نه او داسې اکثر دا سر پېښور کې هوټل دي یا په لاره باندې داسې مونږ ته ملاویږي چې د هغوی کړایانې ډېرې زیاتې ښي په کور کې چې مونږ کومه کړایي جوړو هغې هغسې مزیدار خوند چې دی نو هغه نی هغې مختلف قسم وجوهات دي وجوهات اداري دي چې هغوی کومه ریسیپی وي او سټینډرډ ریسیپی هغوی ځان دپاره فائنل کړي چې داسې ریسیپی به جوړو او د دې نه به هم په دې طریقه باندې هغه کیری کوي هم هغه ریسیپی کې هغوی څه تبدیلی چې دی نو هغه نه راولي خو په کور کې چې کله مونږ جوړو نو په هغې کې لږ ډېر تبدیلیانې چې دی نو هغه راولو کله پکې مسالې لږ زیات کړو لږ پکې کم کړو آئل پکې لږ مقدار زیات کړو ښه ریسټورنټ کې یا هوټلس کې یا ډابو کې چې دی نو یو ریسیپی هغوی ښوي چې دومره پکې مونږ تیل اچو دومره به په دې کې د مسالو استعمالي دومره به په دې کې د ټماټرو استعمالي او دومره چې دی نو مونږ به دې ته د پخلي د پاره چې کوم ټایم پکاري هغه به چې دی نو هغه به ورکوو دا ټول سوزونه هغوی ورته داسې داسې ګوري ٹھیک شو جی وګورئ چکن چې دی نو هغه فرای شو اوس چې دی اوس په څه کوو جی چې مونږ به په دې کې مسالې چې کمی دي هغه اچو په مسالو کې ما تاسو ته ووایي جی چې زه په دې کې زیره چې دی نو هغه اچوم او بیا د هغې نه پس چې دی دنیا پاوډر چې دی نو یو وړه چمچ چې دی نو هغه اچوم او بیا د هغې نه پس سور مرچکی چې دی نو هغه نیمه چمچ اچوم او بیا کورکمن چې دی دا زه په دې کې نیمه چمچ اچوم ٹھیک شو مالګه هغه هم چې دی نو هغه تقریبا څه داسې یو وړه چمچ دا ما په دې کې مالګه واچوله او بیا دا مونږه مکس کړو په طریقې سره دې کې چکن چې کله پوخ شي او مسالو رنگ چې دی نو دا بدل کی چکن چې دی نو هغې رنگ لګونې بدل شي نو بس بیا تاسو په دې کې ټماټر کټ شوي واچوي یا ټماټو پیسټ چې کوم د ستاسو خوښ وي هغه واچوي په دې دوران کې ما تاسو ته وختي هم ویلي وو چې زه به په دې کې د دوی چې کوم پیسټ دی دا شاملو دا څومره یو چمچ ما په دې کې د مچلس چې کوم ګارلک پیسټ دی هغه واچولو او دا به لګونې په دې کې مزید چې دی نو مونږه فرای کړو او چې کله دا لګونې مونږه مزید فرای کړو نو بیا مونږه په دې کې څه کولی شو چې مونږه په دې کې جی اچھا اوبه ټماټو پیسټ یعنې ټماټر کتا سو فرض کا هم د دوی پیسټ اچوي خو هغه عموماً داسې چې مونږ هغه انګلیش فوډ کې زیات استعمالو کم زمونږ خپل روایتي ډشز دین په هوکې نه ټماټو پیسټ چې کم دی هغه ما په دې کې یو چې کوم تقریبا داسې شپږو ټماټرو پیسټ چې دی نو هغه ما په دې کې واچولو او اوس په دې ته زه د پخلي دپاره چې دی نو هغه ټایم چې دی نو هغه ورکوم چې دا پوخ شي او دې دپاره به دې ته زه ډکن چې دی نو هغه په دې باندې کېږدم صحیح شو جی ډکن په دې باندې کېښودو بل طرف ته به مونږ راشو او زمونږ نمنې یو بله ښه غونې ریسیپی چې دی نو هغه د دوی وینا ده المویس فوډ دوی چې دی نو لکه ډېره زیاته ښه
ریسیپی چې دینو هغه زما سره موجوده ده روزه کې یا د روزې نه علاوه هم چې دی عموما مونږه سکو چې دا مختلف قسم سویټ ډیشز چې دینو هغه مونږه غي استعمال راولو نو هغه مونږ ته انرژي چې دینو هغه راکې مویس فود د افغان صحت اصولونو عین مطابق چې دینو هغه جوړ شوی ګوره دا او دا د پدې کې دوا نن نور کله زه همیشه یو اچوم خو لکه نن چې کم زما سره ډش کم مقدار دی نو په هغې کې لږ زیات دی او بل دام ده چې دا زه لکه په دې کې دې دپاره هم لږ غونزم یم چې خوږواله لږ غونې سیوا شي نو هغې دپاره زه دا اخلم ٹھیک شو جی او بیا د هغې نه علاوه که فرض که تاسو پکې لږ غونې خوږواله زیات اچول غواړئ نو هغه سیم کولی شي ستاسو خپله مرضي چې ده نو هغه ده زما سره څنګه د غنمو دلیا ده او د غنمو دلیې دپاره ما څه کړي چې ما بوایل کړي ده سمپل په ساده اوبو کې دا که چېرې تاسو په پیو کې بوایل کوئ نو هغه لږ غوندې سختې چې دی نو هغه راولي خو که فرض که تاسو دا په دغه کې په اوبو کې بوایل کې نو هغې دپاره چې دی نو دا لکه بهترین چې دی نو هغه او دا وګورئ چې ما په دې کې د مویس فوډ چې کوم وګوره دا هغه شامله کړه او د هغې نه پس به زه په دې کې څه شاملومه دا به زه ښه طریقې سره مکس کوم خو د مکس کولو نه مخکې زه په دې کې ګرم ایشیدلی پی چې دی نو هغه اچوم دا وګورئ دا ما په دې کې واچو او د دې سره به د دې نرموالی چې دی نو هغه به راځي او دا لږ سات مخکې ما یخي وه او اوس چې دی نو اوس په کلار کلار باندې لږ غوندې تازه او خو پیاز ساتئ چې پی تاسو مخکې نه ایښولی وي ګرم پی تاسو په دې کې واچوئ نو هغې سره لکه د دې خوند چې دی نو هغه خوم راځي او دا خوند چې دی نو هغه هم کوي او تاسو ته یو ټویسټ چې دی نو هغه میلاو شي او هغه یقینا چې دی نو بیا لکه نور هم ښه لګي که فرض که تاسو داسې لګېږي چې تاسو خوږواله لږ غونې زیات چې دی نو هغه خورئ نو تاسو بیا په دې کې لږ غونې خپل هغه زیاتولی شئ ګوړې مقدار چې دی نو هغه لږ سیوا کولی شي او دا وګوره څومره سافټ او نرم دلیا د غنمو دغسې د کور کې چې کومې تاسو د جوارو جوړوئ تاسو د دغه جوړوئ د وربشو هغه ماشومانو دپاره چې دی نو هغه تاسو جوړوئ که په هغې کې تاسو د دې استعمالو کې هغه ښه ده که فرض که تاسو بیکنګ کوئ او تر اوسه پورې بیکنګ کې تاسو سره براؤن شوګر استعمالو یا تاسو چې کوم وایټ شوګر دی یا شنه چینی چې کومه ده هغه استعمالوله که هغې په ځای باندې تاسو په دې کې لږ غونې ټویسټ چې دی نو هغه د دې ګوړې ورکې نو زما په خیال کې هغې خوند چې دی نو هغه به نور هم ښه کېږي او ښه چې دی نو هغه به هم لګي صحیح ده ښه لږ غونې پیز په دې کې نور هم اچوم او بیا دا ما مکس کړل او یقین وکې چې دا تاسو که ګرمه ګرمه په دې کې اچوئ او که تاسو فرض کا د غسې تاسو سره پرته ده او خپل خوښې مطابق تاسو په دې کې ګوړه چې دی نو هغه اچوئ هغه د ستاسو خپله مرضي ده هغه تاسو کولی شئ او دا وګورئ دا ته بره نه په تاسو په دې باندې بیا څه کولی شئ چې لږ غونې کریم چې دی نو هغه واچوئ او هغه مکس کړئ یو طرف ته دا او بل طرف ته مونږ به څه کوو چې مونږ به ستاسو دا خایو دا وګورئ جی چې کړای چې کومه جوړولو هغه هم تقریبا تیار دی او د دې به تاسو ګورئ چې څومره مزیدار او ښه ګریوي چې دی نو د دې تیاره شوله او بیا چې دی نو بیا اوس لکه دې ته نور څلور منټه ورکم او که نه بس ختم شو ټایم ها و د دې ته دا بس لږ غونې دا وګورئ چې دې کله اویل برن راشي تاسو به دې ته وګورئ زه به په دې باندې تر هغې پورې لږ غونې ملایي چې دی نو هغې ټویسټ چې دی نو هغه وکړمه خو د دې هغه ببلنګ چې راځي هغه آیل چې کوم راځي په دې باندې هغه هم لکه ډېر زیات ښه چې دی نو هغه لګي او هغه یقینا لکه خوراک ته یو نوی خوند چې دی نو هغه ورکوي او دا چې دی نو هغه خوم لګي حاجی دې طرف ته وګورئ چې ما په دې باندې لږ غونې ملایي چې دی نو هغه ایډ کړله او بیا د هغې سره سره نور چې کوم سزونه دي چې هغه هم ما په دې باندې ایډ کړو ښه څنګه چې تاسو ته حکومت هم دا خبره کوي چې بار بار درته دا وایي چې تاسو د دغه خیال ساتئ د صفایي خیال ساتئ تاسو چې څه جوړوئ د هغې کې د حفظان صحت اصولونو مطابق چې دی نو هغه جوړ کې نو هغه باقي ده چې ګورنمنټ څه وایي نو ښه د ستاسو د ښېګڼې لپاره وایي لکه حالات چې دی نو هغه څه ټیک نه دي چې مونږ وایي چې بس پرېږده نو په پرېږدو باندې کار نه کېږي هغې سره به تاسو لږ غوندې احتیاط په چې دی نو هغه ضرور کوئ دا په باندې لږه لږه ما دا بره نه هم واچوله او بیا تاسو وګورئ چې څومره مزیداره او څومره ښه ټویسټ چې دی نو هغه دې ته میلاو شو ټیک شو جی او اوس په څه کوو چې اوس په مونږه دې ته لږ غونې کړایي دپاره شین مرچکې هغه به کټ کړو شنه دنیا او بس بیا کې نه پس دا بالکل ریډي ده او دا سرو کولو دپاره چې دی نو هغه ریډي ده ښه دې ته وګورئ چې
دا ورسره ورسره دین اوس چونکه خوګواله ده کنه نه خوګواله خو بمونګ لر کو کنه مونږ داسې بنه کو جی چې مونږ د داسې پخلې چینه نو هغه کو او هغه د پیو ټایم کې مونږه دوه ریسیپی جوړونه دغه مطلب دا دی چې مونږ به دواړو خیال چینه نو هغه بساتو مونږ به داسې نه کو جی چې دا اویل وګوره چې دینه بر چینه نو هغه راغو دې مطلب څه شو دې مطلب دا شو چې کڑای چینه نو هغه مریډی ده او هغه نه تاسو به خوند غستل شي هغه د ډاپو پشان دې کڑای چ کم وی هغه سي دا بالکل چینه نو هغه تیار او لګول دا اویل بالکل بر راغو ده دې او دې مطلب څه شو دې مطلب دا شو چې دا بالکل تیار دې بالکل تیار لکه لگنا دا پورا تیار ده صحیح ده ها اوس دې نه پس لګون دې د دې لپاره ادرک چې دې نو هغه ز کټ کوم هغه دې لپاره چې لګون سلایس چې دې نو هغه په دې باندې گارنیشنگ طور باندې اوشي نو هغه به خلګي ٹھیک شو جی او دا نور چې دې نو دا بالکل تیار چولا بندا او دا به مونږ یو داسې دغه کې انډې کې چې دې نو وباسو او دا شکر دې چمچا قزما کار لکه ډیر داسې چې هغه د جلدې والا کاری او دې ټایم کې چې نو پته نه لګیږي چې دا مسالې ته وګوره چې څومره مزیدار او څومره خچ دی نو هغه دا یقینو کې ډیر ښه لګي خو پته نه شي چې خوند به وسنګي هغه چې کله افطارې ټایم وي نو بیا بالا پته لګیږي چې دې او خوند چې دی نو هغه څومره مزیدار دی یا څومره چې دی نو هغه ښه دی او کنه ده خو دا به بیا وروسته پته لګي ښه خو بهرحال ګریوي ښه ده او خوند چې دی نو هغه ماته لګي داسې چې مزیدار به وي ٹھیک شو جی دا مساله مونږ په دې واچوله او دا مونږ په دې کو او دا لوګونی دنیا او دا غدرک چې کوم نری سلایس کټ شوی هغه په دې او زمونږ کشمیر چې کوم پخلی وکړو هغه تیار دی داسې دا بالکل ریډی شو جی امید لرم چې من منې کم اپیسوډ دغه بس تاسو خوښ شوی وي او تاسو باندې منې دواړو ریسیپی نه چینه خوند چینه نو هغه بغست وي کشمیر کوکینګ اویل کې مونږه چکن یو کم کڑای دغه جوړ کو دغه سره سره المویس فوډ نه چینه نو مونږه دغه نه مندلیا چینه نو هغه تیار کا هغه دې رضیا ته خوند چینه نو کو میچلز فوډ چې کم گارلیک پیسټ هغه ما استعمال کو هغه دې رضیا ته چینه نو هغه ولګې دو ماته هم خوند را کو امید لرم تاسو ته ریسیپی چینه نو خوند در کړوي ان شاء الله کجوند وفا او کتا سره بیا ملاقات کیږي خپل ډیر زیات خیال ساتي په خپل دعاګانو خپل خبرو خپل محفلونو کې مونږ یاد ساتي په لوی علم وسپارم پاکستان زندہ باد د الله پامان.